رانلو الیا ډبل ولې رانلو قربان سو وجه کې دي شي سو چې تو خپل ته زوار شمه چې ډبل ولې نه راغې ولې سره کسان د سنگل ولا نه دي سنگل کې شي پلی ګوره غاډي خو ډېر غټه ده شي غټه نه وګو شي مړا سو پر وګو بس Ali. Thank you, Yusuf. Everyone go double tip, guys. Everyone double tip. Tiyak ta bane ke punishment bayo pe dar kum ma kha ma kha badar kum. Zor de wala ga, zor de wala ga. Sumar de pe dar digay ki zori bele ga. Mashallah. Chis sumar de pe digay ki zori bele ga. Bilkul bele ga, zor bele ga. Malgar udi gay ki muzur ni. Wala ga zor. Peda kum. Ma kha ma kha. قربان میں کی جار میں کی جار ملگرو ڈبل ٹیپ صرف 30 کے پپے پے درتا اوچا گائز لائیو شیئر کرے ٹول لائیو شیئر کرے قسم سے قسم سے قربان ایوری ون لائیو شیئر کرے لائیو شیئر کرے ملگرو 2000 پنشمنٹ نو ڈیرا بڑا خبر ادنو چوین ورن کے گائز پنشمنٹ پہ راضی ہم راضی چوین ورن کے عادل بصیر وعلیکم السلام محمد علام علیکم السلام ټول ډبل ټیپ کوي ګایز خطه سي شیشه ټکوي ملګرو سنایپ کې مړ ټکوي یو بیر دې خوده دې اسنان گیر کا کنا ملګرو یو پنیشمنت خو به کوم کوم لازم به کوم خام خا به کوم کړي خد یو کړي بد یو پنیشمنت به کوم ما د خوده زرو چې خو چې ته په پنیشمنت وګ زور دې وره غوا لګو ما زور زور به لګوم زور به لګوم کینا ویر زما چکا صبر وکړه دینس ویلکم ویر زما چکا اولو 15 دی خو 15 گیمونه ګټلې دي خوشي ثانک یو سیر عاشق ثانک یو دا هډيره خوشي دا هډيره خوشي جنې دا لی دا ګړې لري خو په لاس کړې ده قربان دا خو مونږ ته گیفت کا کنه څنګه ګړې دې ډېر خپل ګړې په لاس کړې دا خو مونږ ته گیفت کا کنه دا ماته په خپل باندې گیفت شوی دا هغه نو خو دې خپل تر پر اړه والا کنه ولې څه غریب خو نه نالا دین کی تو کوم زی کی وے تماز دا تر پر گرت مارا کا اوپر اے وہ دی گئی ما صبر کا سب زو سولٹا کوما ٹول دا بیٹھے کوئی ما دی خبر تا پی کر نو اوکے یوسف اسا فالو نکڑے خا پنشمنٹ کی لگا ٹول دا بیٹھے کوئی اے اور ایمان شیشہ دے سٹا کا وی لائیو شیئر کر ٹول صرف شیشہ دے لائیو شیئر خیر نشتا خا قربان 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 نه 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 مونږ ته الیا مونږ ته کنځل نه کوي الیا خپلو نورو خلکو ته کنځا کوي مونږ ته کنځا نه کوي آو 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 مونږ سره الیا الیا زما مینوال دی تپوس ته وکړه قربان تپوس ته وکړه ملنګ جان ویلکم لو یو ګایز لو یو آل ملګرو 120 کسان ناسې ډبل ټیپ حضور منیشته قسم دې که تاسو تر په ډبل ټیپ راځي تاسو ډبل ټیپ تیس کې ملګری برازي سبي او پیرا باندې پنه دې په ما ګیم وګړې کې کنه زه ته وې مسیرا سر وګن سر وې کوم وې آ نه کوي نه کوي عائشہ صرف له خراب د نورې سم نه وې اوله ک ډبل رالو یار ډبل عائشہ تا په کو نمبر مارو سلو ټول ډبل ټیپ کوي ګایز لو دسر شیر کوي قربان روید خان لو یو برو ڈبل آن کے ملک اولو کا سٹارٹ گلان دیا ملگر اولو کا سٹوک آن کے ڈبل آن کے ملک ڈبل مس نشی گائی سٹ گلو نا دی سٹ گلو نا دی یوسف خان مانا نا سٹ گلو نا دی ٹول مل کے گائی 400 کا سن ناسی سٹ گلو نا لب یو آل سٹ گلو نا سپیڈ واخلے گائی ٹول مل کے ہے تینک یو بشیر سٹ گلو نا سپیڈ واخلے گائی یو پنشمنٹ پر تھینک یو ڈاکٹر نجیب بلان شو روی دا ڈبلان شو خودی خوڑا بل پاتی دی قربان میگی ڈبل مش شو کنا گائز دقا چلی زمون گنا ڈبل نہ کلاوی گی اوئے ہوئے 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 ڈبل مش شو کنا ڈبل مش شو ڈبل ڈبل مش ہو گیا ڈبل وڑ گیا وڑ گیا ڈبل تو وڑ گیا गाइस डबल एवरीवन डबल दे डबल की मेरे वालों 1000 प्ले हो के पर डबल के 1000 प्ले के गाइस 2000 लीड बरा सी और दा लोटा पर पनिशमेंट तक रिशिदा से की सम पनिशमेंट आखरी नूर दावर
Thank you, Mr. Khan. Double ki play hogi, guys. Double ki. Please, Fani. Thank you, Mr. Khan. Arhab, ya baby. Bale, Mr. Khan. Guys, pa 2000 punishment de mina walo. Poster ki aur chau ki khub hai ke. Manna na, Mr. Khan. Thank you, Yusuf Khan. Everyone told double tap ka live show. Javed, welcome. Waalaikum salam. Cine tapate radu, curban. Gala și asta, păhăză, dar cine mă ce-o? Mi-au dat o smată, cine-i? Niazbine, welcome de curban, Niazbine, game win ca curban. Game win ca Niazbina. Game win ca curban, game win ca game. Mi-ți trebuie, poți să clica. Mi-ți trebuie, Hai, cinte eu șarmul. Păi, pagăl janami! Păi, pagăl janami! Ce să zici? Păi, pagăl janami! Thank you, Mr. Khan! E, Kuni! Deu care așa, sta acasă pe cine o la ultima! Uzi, da, gimri tu așa! Olo. Esta pa suprabane da mar mar aprinda ma shaba babu kasha. Shaba. Shaba babu kasha jira chindar bane khata shi. Gal mata wa kan qurban ali kan gal mata wa qurban. Wali wali wali. Zake shaba babu kasha. Shaba babu kasha. Hela kasami khule ta sur ta vich chin ta patiralu cha babu kash chila chin dar bane khashi babu kash malga tasave dasave ma chida sata avre ma dave ma bal punishment ta tasave ta zama life ki nashte kana are wujud ma ta game taral to Așa, zama pe sociocu, ha? Și mă trebuie tine că nu o răchie, ha? Ta o răcul prichidi. Să ieși, tu să cavi, ia o băi. Să vă răc. Da, să o băi. Zălala, mă mare, te gări vădă, băi. Al ta halec când zăl, că îi lăndi că mintu ne-o rând găi. Ta halec mă, băi, e! Șa, bă, tu să finiși mărchi? Da, să da fășilul, de lere că o răchie, că mă.